بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نوی ویډیو سره تاسو خلکلی ویو. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشاله وئ، ژوند په مزو کې به وئ. دوستانو مینوالو په میدان کې اسامه 18 کلن هلک خپلو ملګرو په یارانه نه کړو باندې ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړی و. دوستانو اسامه ډېر زیات ښایسته و. نن سبا چې په دې دنیا کې ښایسته هلک وي نو هغه پسې هلکان ډېر زیات ګرځي. همدغرانګې واقعه اسامه سره راواخیسته شوې ده چې اسامه پسې هلکان ډېر زیات ګرځېدل. هغه غوښتنه وکړه خو اسامه د یارانې نه انکار وکړو. بیا د هغه انکار نه پس اسامه هلک ډېر زیات په بېدردۍ سره هغوی ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړو. دوستانو اسامه یې څنګه قتل کړو، په کومه طریقه یې قتل کړو، دغه ملګري ورته د لستوڼي ماران ولې ساه شول، ټول معلومات زه تاسو له په دې ویډیو کې درکوم. زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلوماتو نه ځان خبر کړئ. دغرانګې نورو ښایسته معلوماتي ویډیوګانو دپاره زموږ پشتو سټار افیشل چینل سبسکرایب کړئ. انشاءالله اوس خامخا ووهئ زموږ هر یواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. دوستانو مینوالو ډېر زیات ظلم شوی دی، ډېر زیاته دردناکه افسوسناکه واقعه رامخته شوې ده. د ظلم انتها شوې ده. اسامه 18 کلن هلک خپلو ملګرو په یارانه نه کړو باندې قتل کړی دی. د اسامه نه اول د غلط کار مطالبه شوې ده، هغه غلط کار نه اسامه انکار کړی دی. هغه انکار نه پس اسامه ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړی شوی دی. دوستانو الله تعالی دې موږ ټول د داسې قسمه کارونه نه ساتي چې په هغې باندې زموږ د پلارانو زموږ د کورنۍ ولا عزت خرابېږي. همدغرانګې اسامه د خپل کورنۍ عزت ته وکتل، د غلط کار انکار وکړو او هغه انکار د اسامه د مرګ سبب شو. دوستانو موږ د ملدان پولیس نه یوه التجا لرو، یوه دات لرو چې دوستانو دغه ملدان پولیس راپاسي د اسامه قاتلانو د ښه بدترینه سزا ورکړي. قاتلان ګرفتار شوي دي خو قاتلانو تر اوسه پورې سزا نه ده میلاو شوې. موږ ټول ته پکار دي چې موږ ټول پښتانه یو شو او د اسامه هلک دپاره اواز اوچت کړو. خو موږ به ټول پښتانه کله یو کېږو چې کله موږ په کور کې داسې واقعې رامخې ته شي. دغرانګې نورو ښایسته معلوماتي ویډیوګانو دپاره زموږ پشتو سټار افیشل چینل سبسکرایب کړئ. انشاءالله اوس خامخا ووهئ زموږ هر یواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي.